بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر علامه 14th August folder option part number 2 and part number 3 نن به انشاءالله دوه کلاسونه اخلو. یو afternoon shift کې 3 بجې، بل night shift کې 10 بجې. دا موږ سره afternoon shift 3 بجې دی که انشاءالله folder option part number 2 وایو. حاضر ارم فولډر ته دا من folder option اوپن کو ویو تر علامه advanced setting نه به start علامه. کوشش به زما دا چې د ویډیو شارټ کما او تاسو ته هر option زر تر زر وښیمه. ستاسو به کوشش دا چې تاسو پوره غور سره ورته غوږ ونیسئ او پوره ورته توجه وکړئ. فایلز اینډ فولډرز تاسو ته ما په اول پارت کې ویلي چې دغه فولډر آپشن چې کوم د نوم نه معلومیږي، فولډر باره کې دي کې معلومات دي، آپشنز دي، همدغه شان د فایلز په باره کې هم په دې کې معلومات شته. اول آپشن څه شی دی؟ always show icon never thumbnail. فار ایگزامپل زه دلته رالم د پکچر ته دې کې ماته دغه thumbnail ښکاري، دننه معلومات یې ماته ښکاري. نو همدغه ماته مه شو کوه، always show کې به کلیک ولګئ، اپلای به والي. څنګه مو چې اپلای واخیستم تاسو ته هغه تمنیل پټ شو، آیکن درته شو. دغه شان چې تاسو ویډیو ته راشي ویډیو هم تاسو ته نه ښکاري. زه هم درته اتوماتیکلی واپس شو کا اپلای واپس راته شو. دویم اپشن څه شی دی؟ always show menu. زه ورته وایم چې په هره وینډو کې ما دلته مینیو شو کوه به راځي کې مینیو کې به چیک ولګئ، اپلای به والي، تاسو ته به اتوماتیکلی هغه مینیو شو شي. ډسپلی فایل آیکن آن تمنیل. فار ایگزامپل بعضې وخت چې تاسو فایلونه یا ویډیوګانې زوم کوئ، غټې کوئ، هغې سره په خوا کې دغه فایل یا دغه پروګرام آیکن شو کیږي. صحیح ده؟ لکه دلته زه راځم دې کې تاسو دغه آیکن ښکاري که نه، د آیکن زما نه دی په کار. صحیح شوه؟ ډسپلی فایل آیکن نه به کلیک کړئ، څه کې اپلای به کلیک کړئ، تاسو به اتوماتیکلی دغه ختم شي. دغه شان وینورډ والا چې تاسو وګورئ، ایکسل والا، ایکسس پاور پوینټ والا، نورو پروګرامونو والا چې تاسو کله وګورئ هغې سره خوا کې پروګرام آیکن ښکاري. زه غواړم چې د دې نه شو کېږي، دې نه کلیک ایسته کړه. ډسپلی فایل سایز انفارمیشن ان فولډر ټیپس. دا فولډر دپاره دی. صحیح شوه؟ زه یم فار ایگزامپل ماته د دغه موجوده فولډر سایز شو کا چې کله ورباندې کرسر ودروم، لکه زه رالم دلته نو دا به ماته شو کېږي، ډیټ یې هم شو کېږي، سایز یې هم شو کېږي او فایل راته هم پکې شو کېږي چې دغه فایل پکې پروت دی. صحیح ده؟ زه ورته یم چې دا ماته مه شو که صرف ډیټ راته ښایي، دې نه به کلیک کړي، څه کې اپلای به کلیک کړي، نو اوس به موږ ته صرف ډیټ ښایي چې ډیټ کریټډ او هغه سایز وغیره راته نه شو کوي. صحیح ده که نه؟ ډسپلی د فول پات ان د ټایټل بار کلاسیک تیم اونلی. دا کلاسیک تیم دپاره دی. فار ایگزامپل زه رایټ کلیک کوم، پرسنلایز ته راځم او په دې کې وینډوز کلاسیک تیم ته چینج کوم. زه چې کله یو فولډر ته فار ایگزامپل راشم سی ته رالم، دې کې فار ایگزامپل دی یو ته رالم، دی یو ته رالم، دی یو ته رالم، نو ماته صرف د دغه فولډر نیم راته شو کېږي، هغه پوره پات راته نه شو کېږي چې ته دې فولډر نه دې ته تللی، بیا دې ته تللی، بیا دې ته تللی. زه همدغه راته پوره پروسیس شو کا، دې کې به کلیک ورته ولګئ، دا به اپلای کړي. کله دې چې اپلای کلیک کړو نو تاسو چې اوس کوم یو فولډر ته ننوځئ تاسو ته به اتوماتیکلی په ټایټل بار کې هغه چینج کېږي چې ته دې ځای ته راغلی، فار ایگزامپل دې ځای ته راغلی، دې ځای ته راغلی، پوره پات تاته شو کوي. خو دا کلاسیک تیم کې صرف راځي. صحیح ده؟ دې نه مې کلیک ایسته که اپلای مې کلیک واپس راته خپل حالت ته راغلی، بیا رایټ کلیک کوم، پرسنلایز ته راځم او دا ورمنې خپل اپلای کوم. بیا زه رالم hidden files and folders. Don't show hidden files, folders or drives. فار ایگزامپل بعضې وخت تاسو فولډر یا فایلونه هایډ کړي وي، نو که ډونټ شو کې کلیک لګېدلی وي بیا هغه نه شو کېږي. که شو کې چیک ولګئ بیا چې تاسو سره کوم فایلونه دي، فولډرې دي یا ډرایوونه دي، به تاسو ته شو کېږي. فار ایگزامپل زه غواړم چې دغه هایډ کړم، رایټ کلیک به ورباندې وکړم، پراپرټي ته به راشم، هیډن اوکې اینډ اوکې، هغه ماته هایډ شو. زه یم کوم فایلونه یا فولډر چې ما هایډ کړي دي هغه ماته شو کا. زه به راشم شو هیډن فایلز فولډرز اینډ ډرایوز کې به چیک ولګوم، دا به اپلای کړم، نو اتوماتیکلی به ماته هغه شو شي. واپس یې راته ان هایډ کړه، رایټ کلیک به ورباندې وکړي، پراپرټي ته به راشي، هیډن نه به کلیک ایسته کړي، اوکې اوکې، هغه به اتوماتیکلی ماته ان هایډ شي. زه به دا ډونټ شو کړم، نو دې دپاره چې هغه کوم ما نور هایډ کړي دي هغه به راته هایډ شي. اپلای. hide empty drives in the computer folder. کله چې ته کمپیوټر فولډر ته راشي دې ځای کې چې کوم ډرایو تا سره راځي، ایکسټرنل ډرایو، کارډ ریډر. کارډ ریډر چې کله ته سیسټم سره کنیکټ کړي چې دې کې میموري کارت نه وي موجود او تش وي، نو دا به تا ته هایډ کېږي که دې کې چېرته چیک لګېدلی وي. که چیک پکې نه وي لګېدلی بیا به تاسو ته شو کېږي. صحیح ده که نه؟ بل اپشن څه شی دی؟ hide extensions for noun file types. دې معنا دا ده فار ایگزامپل زه رالم، زه ورته وایم چې ما ته د پکچرو ایکسټینشنز راته شو کا. دا ما سره فایل دی که نه، پی ډي ایف والا فایل، دغه ما سره کیپشن دی یا نیم دی، وینډوز نوټس آنلاین. زه یم دغه ایکسټینشن ماته شو کا.
کمپیوټر چې کله یو فایل پیژني د په ایکسټنشن باندې پیژني زه ورته چې دې ایکسټنشن ما ته وښایي چې آیا دا ویډیو دا څه شی دی دې نه به کلیک کیسته کې دا به اوکې کلیک کړي تا ته څه وایي چې دا پی ډي اف فایل دی یا فار ایگزامپل زه دې پکچر ته رالم او پکچر کې ما ته دا وایي چې دا پی ان جي دی صحیح شو دا جی پی جي والا فایلونه دي جی پی جي څه ته وایي پکچر ته وایي صحیح شو همدغه شان دی ویډیو ته زه راغلم ډبلیو ام ای والا ده صحیح ده بیا زه رالم فولډر ته زه یم چې دغه ایکسټنشن راته هایډ کا ته به هایډ باندې کلیک ولګې اپلای به کلیک بل اپشن څه شی دی هایډ پروټیکټډ اپریټینګ سیسټم فایلز ریکمنډډ دا ما تاسو په اول لیکچر کې ویلو اوله ویډیو کې چې کله ما تاسو ته وینډوز تشریح کوله او وینډوز تعارف ته موږ راغلو نو ګورئ ملګرو دې ځای کې چې زه کله راشم دلته صحیح ده دلته ما سره وینډوز فایلونه شته خو هغه لا هایډ دي پټ دي وینډوز په څو فایلو باندې چلیږي چې هغه ته سیسټم فایل وای خو دا بای ډیفالت پټ وي کله چې دا ښکاره شي وایرس ور باندې حمله کوي وایرس خرابوي صحیح ده زه هم چې دغه ماته شو که چې آیا رښتیا هم شته که نه شته زه به دا یس کلیک کوم اوکې به کلیک کوم بیا هم راته شو نه شو ولې شو نه شو چې هلته ډونټ شو فایلز کې کلیک لګېدلی دی به دې کلیک ولګوم دا به اوکې کوم نو اوس به ماته شو شي دا سیسټم فایل دی تقریبا 4 جی بي دی دا هم تقریبا 3 جی بي دی دغه ما سره سیسټم فایل چې کوم هایډ و زه همدارته واپس هایډ کا کلیک به ترې نه ایسته کي ویو ته به راشي دا به ډاون شو کی دا به هایډ کې کلیک ولګي دا به اوکې کلیک کی تاسو به اتوماتیکلی هغه څنګه شي 1 by 1 پټ شي بل اپشن ما سره څه شی دی لنچ فولډر وینډوز ان ا سپریټ پروسیس تیر لیکچر کې موږ دا ویلي اوپن ایچ فولډر ان اټس اون وینډو دا خو به ماته ښکارېده چې هر یو به په بیل بیل پروسیس کې ماته اوپن شو هر فولډر به ماته په بیله بیله وینډوز کې اوپن شو دغه شان زه ورته وایم چې کله فار ایگزامپل زه یو فولډر اوپن کوم یا یو فایل اوپن کوم هغه ماته په یو بیل پروسیس کې اوپن کوه سیسټم به هغې باندې بیل پروسیس کوي زه ورته یم چې هر یو فایل د ماته په بیل پروسیس کې اوپن کیږي اپلای به کلیک کوم اوس چې زه کوم فایل اوپن کوم یا یو فولډر اوپن کوم نو هر یو فولډر به ماته بیل پروسیس د هغې دپاره رن کیږي صحیح ده خو دا به ستا سیسټم باندې بوج هم راولي بله خبره ما سره څه شی ده ریسټور پریویس فولډر وینډوز اټ لوګون فار ایگزامپل تا 2-3 وینډوګانې اوپن کړي وي سیسټم دی لوګ آف کو یا دی شټ ډاون کو بل ورځ دی ولګاو تا ته به همدا وینډوګانې په خپل ځای باندې پاتې وي که دې کې چېرته چیک لګېدلی وي شو ډرایو لیټرز زه ورته یم دا ډرایو لیټرز ما ته مه ښایه سی ډي ای دې نه ما کلیک ایسته کړو اوس چې زه کمپیوټر ته راشم دې ما ته هغه لیټر یې نه شو کېږي چې دا سی ډرایو دی ډي ډرایو دی ای ډرایو دی کوم ډرایوونه دي صحیح ده که نه بیا زه رالم ویو ته زه ورته یم راته شو یې کا شو باندې مې کلیک ولګاو دا مې اپلای کړه show encrypted or compressed NTFS file in color دی معنا چې دا فار ایگزامپل تا یو فایل انکرپټ کړی دی یا د کمپریس کړی دی هغه به تا ته په کلر کې شو کېږي زه رالم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې دلته یو فایل راولم ډیسکټاپ باندې یا همدغه فایل زه غواړم چې دا فایل کمپریس کړم رایټ کلیک به ورباندې وکړم پروپرټي ته به راشم ایډوانس ته به راشم دا به کمپریس کړم کمپریس مطلب دا دی که نه چې د سایز راته لږ کم کا دا به اوکې کړم دا به اوکې کړم نو ګوره اتوماتیکلی به ماته څنګه شي دا ساز ماته دی کم شي خو دا اوس کلر کې نه شو کېږي زه همدارته په کلر کې شو کا ارګنایز ته به راشم فولډر ته به راشم ویو ته به راشم دا به څنګه کوم دی کې به کلیک ولګم دا به اوکې کړم نو ګوره ماته دا بلو کلر واخیست چې دا کمپریس شوی دی صحیح ده دا مې یو اګزامپل درکړه تاسو ته بل زه راځم شو پاپ اپ ډسکرپشن فور فولډر اینډ ډیسکټاپ آیټمز دې باندې ما کلیک ولګاو اپلای مې کلیک زه ورته یم چې دغه پاپ اپ ماته شو کوه چې کله زه یو فایل باندې ودرېږم ماته به دغه انفارمیشن راکړي دې همدارته مه شو کوه دې نه به کلیک ایسته کړي اپلای به کلیک کړي اوس چې ته کله په یو فایل باندې ودرېږي یا فولډر باندې ودرېږي هغه به تاسو ته نه شو کېږي شو پریویو هینډلر ان پریویو پین دا ډېر زبردست اپشن دی دې باندې ما کلیک ولګاو دا مې اوکې کلیک کړو خو زه به راځم وینډوز میډیا پلایر والا ویډیو به اوپن کوم دې باندې به زه کلیک کوم دا ما سره وینډوز میډیا پلایر والا ده صحیح شوه دې ته وایي پریویو پین شو د پریویو پین دې باندې ما کلیک ولګاو دې ته وایي پریویو هینډلر دې باندې چې زه کله کلیک وکړم نو ما ته هغه ویډیو په دې ځای کې پلی شي صحیح ده که زه ورته وایم چې دغه پریویو هینډلر ما ته مه شو کوه نو زه به راشم فولډر ته دې کې به ویو ته راشم او ویو کې به لاندې راشم شو پریویو هینډلر ان پریویو پین دې نه به کلیک ایسته کړم دا به اوکې کړم ما ته به اوس هغه نه شو کېږي که ډبل کلیک ورباندې کړې تا ته به دې ځای کې اوپن کېږي صحیح ده که نه دا ما سره پریویو هینډلر بیا زه رالم فولډر ته ویو ته رالم او په دې کې ما سره بل څه شی دی یوز چیک باکسز ټو سلیکټ آیټم دې باندې ما چې کله اوکې مې کلیک کړو زه فار ایگزامپل سی ډرایو ته رالم
او دې ځای کې زه غواړم چې یو څو فولډر یې سلیکټ کړم. کله چې زه به دې باندې کلیک کوم بل باندې چې کلیک کوم هغه کلیک ختم شي بل فولډر ماته انتخاب شي. خو زه د چکونو په واسطه باندې کولی شم چې 2 3 4 فولډر یې په یو ځای انتخاب کوم. خو دې خوا کلیک کوم هغه واپس ختم شي. صحیح ده. بیا زه رالم فولډر ته ویو ته رالم دې نه مې کلیک ایسته کړ. یوز شیرینګ ویزرډ دا شیرینګ دپاره استعمالیږي. زه فار ایگزامپل دې ځای ته رالم دا شیر کوم رایټ کلیک ور باندې فار ایگزامپل کوم شیرینګ ته رالم دا شیر ماته بعضې وخت کار نه کوي. صحیح شو. دې وجه څه شوي فولډر ته به ته راشي فولډر آپشن ته به راشي ویو باندې به کلیک کړي یوز شیرینګ ویزرډ نه دې چې کله کلیک ایسته کړو نو تاسو ته به اوس هغه شیرینګ کار نه کوي. تاسو ته به اوس دا کار نه کوي. صحیح ده. بیا زه راځم واپس فولډر ته رالم بیا زه رالم ویو ته یوز شیرینګ ویزرډ کې ما کلیک ولګاو دا مې اوکې کلیک کو رایټ کلیک ور باندې کوم پراپرټي ته راځم نو ماته به دا شیر کار کوي. زه کولی شم چې دا د بل کمپیوټر سره خپل فولډر شیر کړم چې بل کس یې وکولی شي د نیټورک د لارې نه ځان ته لاسته راوړي. بله خبره ما سره څه شی ده فولډرز ته زه رالم ویو ته رالم when typing into list view automatically type into the search box select the typed item in the view. For example automatically type into the search box دا ما واغسته دا مې اوکې کلیک کو. زه چې فار ایگزامپل یو فولډر ته راشم او زه فار ایگزامپل ډي پریس کړم څنګه مې چې ډي پریس کړم ماته اتومیټیکلی په دې سرچ باکس کې ولیکل شو. صحیح ده که نه. همدغه شان فار ایگزامپل زه دې ځای ته رالم هلته فار ایگزامپل اچ مې ولیکو که نه اچ مې پریس کړم اتومیټیکلی ماته هلته ولیکلی شو. صحیح ده. زه همداسې نه کېږي په کوم کې باندې چې هغه فولډر نیم یا فایل نیم شروع کېږي باید هغه فولډر هغه فایل ماته انتخاب شي. زه راځم فولډر ته ویو ته رالم select the type item in the view دې باندې به تاسو کلیک کوئ. اوس چې فار ایگزامپل تاسو دلته راشئ ډي پریس کوم ډي منې سم نشته پی پریس کوم پی منې دا دي ډبلیو پریس کوم ډبلیو منې دا دی رایټ کلیک کوم ریفریش وخم ډبلیو منې وای دا دی. صحیح ده که نه. بیا راځم فولډر ته ویو ته رالم دې نه پس ما سره څه شی دی ریسټور ډیفالټس. فار ایگزامپل تا دې کې څه سیټینګز وکړو اته چې هر سره خپل حالت ته راوله ریسټور ډیفالټ باندې به کلیک کړي دا به اپلای کلیک کړي اوکې به کلیک کوي هر څه به تا خپل حالت ته راشي څه سیټینګ دې پکې وکړه څه چینجز دې پکې وکړه هر څه به تا د ډیفالټ حالت ته راشي. هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. دا مونږ سره ویو ټیب فولډر آپشن سیکنډ پارټ دریم پارټ به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې